د ننګرهار د ملي تلویزیون او راډیو درنو لیدونکو او اوریدونکو ادریس مومند یم، د خپل کمرمان حیات الله حمیدی سره او د وطن ساتونکو په خبرونه کې نن بیا تاسو زموږ په شای چې وینئ غرنۍ سیمې دي او دا د نازیان دره ده، بلکې د نازیان ولسوالي ده او د نازیان د ژۍ سر دی ته وایي. دلته د سرحدي پولیسو د لومړي نمبر زون د شپږم کنډک دویم ټولی پروت دی او دغې ټولي ته لکه څنګه چې مونږ لازمه ګڼلې وه چې په دغه کې به د سرتیرو هغه احساسات او د دوی د وظایفو په اړه باندې تاسو ته معلومات راټولوو. یوه بله خبره چې هغه په کومه ورځ چې مونږ دلته راتلو، یوه ورځ وړاندې دلته وسلوالو مخالفینو د دغې ټولي په بعضې پوستو باندې برید کړی و، او د برید په نتیجه کې د سرحدي پولیسو دغه ټولي چې ښه مجهز سرتیري لري او دوی په یو وطنی مینه د خپلو سرحداتو نه ساتنه کوي، د خپلو پولو نه ساتنه کوي، د خپلو خلکو نه، دوی د وسلوالو مخالفینو سره د جګړې په نتیجه کې هغه لومړني کشفي معلومات چې او کوم مړي چې بیرته د دې ځای څخه د وسلوالو مخالفینو تیر شوي دي، د دوی وینې پرتې دي، د دوی بعضې مهمات چې دلته پاتې شوي دي، 15 تنه وسلوال مخالفین په دې کې وژل شوي وو او د اووه تنه د دوی زخمیان، بلکې دلته په خپله د لومړي نمبر سرحدي زون د قومندان سمونوال ولي خان شینواري په لارښوونه باندې د لومړي نمبر سرحدي زون د رستیزوال سمونوال محمد ایوب حسین خیل چې د یو هیئت په راس کې قرار لري او د رهبرۍ غړي دي چې د کشف استخبارات او ملي امنیت ټولو شعبو امرین ورکړي دي، دوی راغلي دلته چې د دغه ټولي سرتیري په دوی وویاړي، په دوی احوال پوښتنه وکړي او دغه د جګړې سیمه د نږدې نه وګوري. نننۍ خپرونه په دې هیله وي چې راسره بدرګه کوي او وی ګورئ. دا ستاسو لپاره نننۍ خپرونه ده، دا تاسې او دا ستاسو لپاره خپرونه. د لومړي نمبر سرحدي زون سرپرست قومندان او درستیزوال سمونوال محمد ایوب حسین خیل د ننګرهار په نازیان ولسوالۍ کې د شپږم سرحدي کنډک د دویم ټولي قطعات نه د لیدنې پر مهال سرحدي سرتیري ستایي چې تل د پولو نه د ساتنې په برخه کې پالي مورال دفاع کوي. نوموړی سرتیري هڅوي چې د هیواد دفاع د افغان وسلوال پوځ لپاره مشروع دفاع ده، او هر څوک چې په هیواد کې د نامنۍ لپاره لمن وهي یوازې د وسلوال پوځ دښمن نه، بلکې د افغانستان د عام ولسونو دښمنان دي. چې په وینا یې سرحدي پولیس به د خپلو پولو تر څنګ د خپلو ولسونو څخه هم په میړانه دفاع کوي. نوموړی چې سیمې ته تلې په سیمه کې راته داسې وایي: د روانه میاشتې په 15 تاریخ باندې د افغانستان مخالفینو زموږ په زړور پرسونل باندې حمله کړې وه چې دوی ورته متقابل جواب رحماتونکی ځواب ورکړی، هغوی ته درانه تلفات اړولي وو، او موږ د خپل د پرسونل د مورال د لیدلو لپاره، دوی د اسلحې د کنټرول لپاره، او دوی ته له دوی نه د مننې لپاره موږ دلته راغلي یو. زموږ پرسونل الحمدلله ښه عالي مورال لري، ښه تعلیم تربیه یې لیدلې، د تعلیم تربیه یې تر څنګ په دوی کې ښه همغږي ده، په دوی کې ښه اطاعت ده، او دوی مخابره تماس چې موږ کنټرول کې د ټولو ټولنو سره د دوی ډېر ښه مخابروي تماس و، سرحدي ولسونو سره ښه همغږي ده، سرحدي ولسونه هر وخت لپاره له دوی سره ښه همغږي همکاري لري. همدغه علت ده چې زموږ پرسونل باندې مخالفین کله حمله کوي او دوی ورته غاښ ماتوونکی ځواب ورکوي. دلته دوی د ورځې لپاره دوامدار چکپینډ او ګزمې لري، د شپې لپاره دوامدار کمینې فرازي. همدا علت ده چې د سرحدي ولسونو د همکاري او د حمایت په اساس باندې زمون مخالفین نشي کوي چې زمون پرسونل ته درانه تلفات وارد کړي. هر وخت چې مخالفینو د نظام دښمنانو او د افغانستان د ولس دښمنانو په دوی باندې حمله کړې ده، زمون زړور پرسونل د خپل ساحې نه دفاع کړې ده او دوی ته رحمتونکی ځواب ورکړی. الحمدلله تاسو ته بهتره معلومه ده چې موږ په درې ولایتونو کې مسؤلیت لرو. موږ د نورستان ولایت کې، د کونړ او د ننګرهار په ولایت کې، موږ هلته د په سرحدي ولسوالۍ کې زموږ مسؤلیت ده، او زموږ ټول پرسونل سربازان ساتلمنان افسران خالي مورال لري او د سرحدي ولسونو سره ښه همغږي لري. په محل کې چې کوم امنیتي ځواکونه امنیتي ارګانونه دي، له هغوی سره ښه هماهنګي لري، او دوی هغه کوم پلان چې په خصوصي پیانو کې جوړیږي، په ولسوالۍ کې جوړیږي، د هغه په تطبیق کې په ښه همغږي باندې پلانونه عملي کوي، او مخالفین دغه رحمتونکی ځواب ورکوي. رئیس پیغام به د ختیز افغانستان ولسونو ته څه؟ د شرقي زون ټول سرحدي ولس ته زما پیغام دا ده چې دوی د خپل سرحدي بچي سرحدي پولیس سپورټ کوي، او دوی ته
لازم لارخونه و کی دی سره همکاری و کی چاته اجازه ورنه کی چې د منګ دی ولوسونو د سرحدي ولوسونو چې په سرحدي ولوسالو کې په ادریس سرحدي ولایتونو کې دوی وخت لري چاته اجازه ورنه کی چې دوی د تعلیم او تعلم مخاوني سي د دوی د بچي او د دوی آرام ژوند آرام کی او دا د خپل سرحد نه د دفاع وکي د خپل سرحدي بچي د سپورټ کی سرحدي پولیس د دوی بچي د دوی لمیز نه وتی دي او سرحدي پولیس بار وخت لپاره د ژوند تر اخره د سرګي پورې د خپل ساحه مسؤلیت نه دفاع کوي د خپل دولس به خدمت سمونوال محمد ایوب حسین خیل ته د نازیانو په سیمه کې د شپږم سرحدي کنډک د قومندان سمونوال نورجان له لورې د هغو سیمو په اړه معلومات ورکول کیږي چې وسلوال مخالفین ته د شپې د تاریکۍ نه په استفادې سره سرحدي پوستې تر برید لاندې راولي او هم هغه مهمات او خود ساخته ماینونه او دغه راز په سیمه کې د وسلوالو مخالفینو پرتې وینې چې د جګړې په شپه باندې دوی ته تلفات وروختي دا نوموړي ته ورښیي یاد پلاوی چې په کې د لومړي نمبر سرحدي زون د کشف استخباراتو او ملي امنیت استازو سربیره د یو زون اقوام و قبایلو په چارو کې د قومندان معاون سمونوال محمد تاوس خان هم ګډون لري نوموړی په سیمه کې د ولسونو د همکارۍ په اړه د شپږم کنډک پرسونل ته داسې وایي ورونو لکه څنګه چې خدمات داخله اصولنامه ایجابوي او دغه د خاورې د حکومت د ملت دپاره مونږ ستاسې راغونډ شوي او د یو نظامي چوکاټ لاندې څنګه کوو مونږ خپله روزانه وظایف 24 ساعته وظایف مخکې وو او دې ته آماده یې چې د خپلې خاورې څخه دفاع وکړو شرایط به مشکلات به وي شرایط به سخت وي نو ورونو بیا هم مونږ استاسې ته لازمه ده چې په هر نوه شرایطو کې خپلې وظیفې ته حاضر او چمتو اوسېږو لکه څنګه چې تر نن ورځې پورې ورونو د دغه موضوع په ارتباط باندې چې پنځم پر شپږم تاریخ باندې زمونږ ستاسې ژی سر کې یو واقعه وسوه وغوښتل چې یو واري بیا زمونږ ستاسې وینې توی کړي او په مقابل کې داسې غخمتونکی جواب د ستاسې ځوانانو د هغه سرتیرو ځوانانو چې په هغه سنګر کې ورته پراته وو ورته ورکوو څو چې ته ابد تر ابده پورې به یېږو دا زمونږ ستاسې شهامت وو دا ستاسې میړانه وه دا ستاسې فداکاري وه دا ستاسې ښه تعلیم و تربیه وه چې هغو خلکو ته راخماتونکی ځواب وو څنګه چې نیکونو دا سرحد ساتلی ده باید مونږ ستاسې هم وساتو که مونږ ستاسې ته دغه سرحد نشینه قومونو ته چې هغه د ډیورند د کرښې دو طرفه پراته دي دا قومونه که دغه قومونه ښه هغه زمونږ نه ولري نو مونږ ښه سلوک ورسره وکړو ښه وضع ورسره وکړو د دولت نه خوشحاله وي د ما و تا نه خوشحاله او راځي نو هغه د ما و تا سره په سنګر کې اوسېږي او له مونږ ستاسې سره یو ځای د دغې خاورې نه دفاع کوي د دغې سرحد نه دفاع کوي او د ډیورند کرښه لکه څنګه یې چې ساتلې ده همداسې به یې ساتي په یاده سیمه کې چې نښته د تېرې جمعې په شپه د یولسو بجو څخه پیل شوې وه تر یوې بجې یې دوام کړی و په نتیجه کې 15 تنه وسلوال مخالفین وژل شوي او 8 تنه نور یې سخت ټپیان شوي وو په دې اړه په سیمه کې د ټولې قومندان څارمن عبدالولي ولي راته داسې وایي زمونږ ټولې د نازیانو په ساحه کې چې شاکوټ ګلدره نخترونه او دا ټولې زمونږ هغه سرحدي پوستې دي چې د سرحد ټول ګریوان یې رانیولی دی او کاملا سرحدي پولیس په میړانه باندې د خپل سرحد نه دفاع کوي او د دویم د کنډکې شهر د دویم ټولي سربازان منصوبین او افسران او ساتونکي ټول په میړانه باندې د خپل ورسپارل شوي تندې
او ورسپارل شوي سرحد نه په کلکه او په مېړانه باندې دفاع کوي. مونږ مورال لري، مورال دی. مونږ افغانان یو، زمونږ تر خوا شاته د افغانستان ملت ولاړ دی، زمونږ تر شا زمونږ زړور مشران ولاړ دي. مونږ هېڅکله د دوی په توطیه او د دوی په دغه پروپاګنډ او د دوی په دغه دسیسو باندې نه غولېږو او نه زمونږ مورال ضعیفه کېږي. مونږ افغانان یو، مونږ مسلمانان یو، مونږ د خپلې خاورې نه په هر وخت کې دفاع کوو. کشفی راپور نه وایي د وسلوالو مخالفینو زیات شمیر د پولې هغې غاړې څخه راغلی و چې له دوی څخه درې حلقې خود ساخته د وسایطو ضد ماینونه، دوه اتیا ملي متري توپ مرمۍ، څادرونه او څپلۍ د جګړې په ډګر کې پاتې شوي وو. دا چې په سیمه کې د جګړې پر مهال د سرتیرو مورال څنګه و، نو د شپږم سرحدي کنډک د دوهم ټولې د سرتیرو سره مو هم مرکې کړي. دوی د خپلو وظایفو په اړه راته داسې وایي: زما نوم انعام الله، دویم ساترمن او د خوږیانو د کاګې ولسوالۍ اوسېدونکی یم. الحمدلله زما چې دی یو نیم کال میدانی هوایی کې وظیفه کړې ده، او اوس په ننګرهار کې په نازیانو ولسوالۍ کې کنډک شش مربوطې ټولۍ دوهم او زون نمبر یک ولایت ننګرهار، او څلور میاشتې مې کېږي چې دلته وظیفه کوم په ټولۍ دوهم کې. انعام الله، که راته ووایي تېرې شپې جګړې خیصه راته وکړي، څنګه ستاسې مورال، څنګه دښمن څومره وخت کې شاتګ ته مجبور شو؟ الحمدلله زمونږ مورال ډېر اوچت و، او مونږ دښمن په شا تنبولی، پنځه زره کاله مخکې هم تنبولی او بیا به تنبوو چې تر څو زمونږ په بدن کې سا وي. او زمونږ دا هدف دی یا وطن یا کفن، او انشاءالله دښمن مونږ ته نشي ټینګېدی. او دښمن تل د ماتې سره مخ دی، او تل مو ماتې ورکړې او آینده کې به ماتې ورکړو. او مونږ خپل خویندې ورونه د افغانستان دا به مونږ د سر په بدل ساتو او د تن په وینو به ساتو، تر څو چې مونږ ژوندي وو ټولو هیوادوالو ته دا ډاډ ورکړو چې بې غمه باندې ژوند، خپل کاروبار، خپل تعلیم، په خپل اقتصاد، خپل سیاست ته دوام ورکړي. که بیا دغه مخالفین راشي بیا به څه وکړو؟ که بیا راشي دی نه به ښه جواب ورکړو، دی نه به ښه منډه ورکړو. انشاءالله چې بیا به نه راځي، او که راشي انشاءالله په روغو خپو راغلي او په ماتو خپو باندې به زی غاښ ماتون کې جواب ورکو. څه پیغام لري د افغانستان ځوانانو ته؟ زما پیغام ټول د افغانستان خلکو ته دا دی چې وورونو، زما خویندې، زما ورونو، خپل تعلیم ته وده ورکوئ، خپل تعلیم ورکوئ. زما عزت، زما کور، د شرافت، زما پت، زما عزت، زما کور، د شرافت. نوم به ملک جان شینواره دی، د ننګرهار ولایت څخه یم، د نازیان ولسوالۍ اوسېدونکی یم. درې کاله کېږي چې په سرحدي پولیسو کې وظیفه اجرا کوم. څنګه د وظیفه دی؟ څنګه خوشحاله یې؟ خفه یې؟ کوم ځای نه کېږي؟ ډېر خوشحاله یم. ښه په صداقانه باندې او ښه په بادرۍ سره خپله وظیفه اجرا کوو، او سرحدي پولیس په هر ځای کې، په سرحداتو کې، په ټولنو کې، په ولایتونو کې ښه په میړانه باندې جنګېږي او خپل دښمن ته ماتې ورکړې ده. ملګري خو مو ټول روغ جوړ وو، الحمدلله. موږ ښه په تجهیزاتو باندې او ښه په وسایلو باندې سنبال وو، او دښمن ته هم ښه غمت کوونکی ځواب ورکړه، او د دښمن په شا باندې وتنبوو. تاسو څومره وخت به د سرحدي پولیسو په لید کې وظایف سرته رسوئ؟ ایله چې انشاءالله چې ژوندي وو او د الله خوښه یې، عمر له به مونږ په سرحدي پولیسو کې وظیفه اجرا کوو، او دښمن ته به غخمتوونکی ځواب ورکوو. ځوانانو ته خدا پیغام لرم چې خپل تعلیمونه سرته ورسوي، او په دولتي وظایفو کې خپل ځان شامل کا، او د وطن دپاره خدمت وکړه، او د خاورې خدمت وکړه، د حیا او د نموس نه دفاع وکړه، او خپل دښمن وپېژني. دا زموږ دښمن څوک دی؟ او خپل دښمن ته غخمت کوونکی ځواب ورکړي. زما نوم ایوب شینواری، زونیاک د شپږم کنډک د دویم ټولی سرباز. زه چې درته کیسه وکړم، اول ځل چې زه په مکتب کې وم، د یولسم سیم پورې ما مکتب ویل، او بیا د مثلا اول به د اقتصاد نظر ویو چې اقتصاد زموږ لږ ضعیف، او بیا هم دا وطن چې د مور او پلار قدر حق به مونږ باندې د وطن خدمت وکړو. هر وخت مونږ د وطن تابعدار یو، او وطن ښه په کلکه سره دفاع وکړو. او راغلم سرحدي پولیس کې، ما د یو کال شي چې وظیفه اجرا کوم. مخ په میړانه خوشحاله یې؟ څنګه دي انډیوالان؟ دي د ټول د انډیوالان نه خوشحاله یم، او د وظیفې نه مخه خوشحاله یم چې زه په فعال خپل وطن ساتم، او د خپل وطن نه په کلکه سره دفاع کوم. په هر ځای کې، په ننګرهار کې، په کونړ کې، په نورستان کې، په هر ځای کې زه خوشحاله یم. او تر هغه پورې به زه وظیفه اجرا کوم. اوس په رضوان یم چې هم سپین ږیره شم، زه خپل وطن دپاره خدمت کوم، وظیفه به اجرا کوم. زه او د زون نه، د زونیاک نه، د کنډکشش نه، موږ د
پختنه کېږي او زموږ په هر څه باندې مجهز یو ساله البسه تجهیزات هر څه باندې ښه منظم او موږ یو څه پیغام لرې ځوانانو زه ځوانانو ته دا پیغام لرم چې دا ګران وطن افغانستان چې ډېر ځورېدلی هېواد دی او باید چې هر ځوان دا زړه کې یو شوق ولري چې د خپل وطن خدمت په کلکه سره وکړم او وطن ته راشي او په سرحدي پولو کې په ملي اردو کې او په ملي پولیسو کې باید د خپل وطن خدمت وکړي او دا ځورېدلی هېواد د دې د خلکو د غلامۍ او د نالو ډلو نه په امان کې پاتې کېږي نام اسلام جان شی ننگرار ولایت چی درنور لابیم شی میز گندول کله دونیم سال بیا نیم ام سرخدی پروسه یوایم میانا بو جز باید ام نیوایم سرخدی پولسا باید چم ام پاکت می افغانستانی خواب جو پیتا جو پلی امان جم ای آم بیمان جمالا ای آم سن تی یه ممیڑی آگم جبس تانجا یہ زندہ تھے معمولی سرحدی پولیس دا انشاءاللہ وزی پائے اجرا گمی آشنا یہ بات پر وقت رسی گی تاسی تھا ہر وقت خواب سے آشا جو پیتا ہر وقت اگا چا پیغام لری زوانانو تھا مام پیانو والا پیغام یہ لیا گمی بس چلو مر میں اما جولنن امی ہو تگڑی تن او امی ہو وزی پائے سم اجرا گی تن اور چو گا یہ کومندانی اڈر دیگن باید تیت دسی دپدن بس پاو مر چلنے آتن دو اما شر جنگ آئیش اما تانک پوست آیا تالیبانی وینچ اما شرے گا او پنج نپر لیوینچ او سر نپر زخمیان نینچ او اما یہ تا پولیتی چھ جم نپر میں تالیبان مشتینچ زمانم کې روخان د حق مينو ول سوالې دی بالا حسین کې ما زمان د مره وخت کې درې کال کې چې سره هټي پولیس دغه تر هغه نه وخت راځي تا کوم ځکه دی وظیف سره تر رسول ما په کنده کې چار کې مو دی پای درا کړی دا په ټولې سي دی بالا کې مو دی پای درا کړی دا او هغه نه پوښت کنډکټ تمره نن کنډکټ نه پوښت ستوري د نه دین ستوري تر هغه نه نظر دار د خپل حاضر خدمت او کوم حب نه رتر او د خپل دښمن په سمات او کوم خپل دښمن په خپل افغانستان خاور کې پر نه دما او په شابوږي بدا پیغام لرم ته خپل ځوانانو ورونه او خويندورونه پوسټر په خپل افغانستان کې پوسټر خپل تعلیم سره ورسته خو خسته په نره باندې پولو درس درتونه وای زمانون کمنودا شنوار دا چینو له سوالي اوسې دن کې زمون وزي په ډېر منظم او چټکه سر تر رسو او دشمن لمر وغه ماتون کې جواب ورکړي هر څه زمون منظم دی شب با تا هر څه مونږ منظم دی مونږ ته په خپل وخت مای رسی هیڅ شي مشکل مونږ نه لرو څه پیغام لري اوس ټول افغانانو ته زما دا پیغام ده چې بس د خپل وطن دشمنانو سره خو په کلکه مبارزه وکا او د خپل خاورې نه دفاع وکا او د چا غلامانو نه ګرځي تر دې وروسته د لومړي نمبر سرحدي زون درستی زوال سمونوال محمد ایوب حسین خیل د شپږم کنډک قرارګاه له افسرانو سره د یوې ګډې غونډې پر مهال د کنډک د ښو وظایفونه مننه کوي او دوی ته سپارښتنه کوي چې په جګړه ییزو سیمو او عملیاتو پر مهال د ملکي تلفاتو په مخنیوي کې دقیق اوسي او هم هڅه وکړي چې د ولسونو سره ښه همغږي ولري تر څو ولسونه دوی سره د دیم لپاره همکار وي سمونوال محمد ایوب حسین خیل د لومړي نمبر سرحدي زون د شپږم کنډک او همدغه راز د دوهم ټولي د سرتیرو معیشتي ژوند ګوري د دوی اشایي باتا او همدغه راز د دوی صحي چارې چې په اولې کومکونو کې دوی لپاره د مرستو څه ضرورتونه دي او تر کومه بریده د دوی لپاره ضرورتونه وار شوي همدغه راز توام خوري د دوی د ډوډۍ سیستم مسجد او عقیدتي برخې هم ګوري او ستونزو په برخه کې ورته ډاډ ورکوي درنو لیدونکو او اوریدونکو دا چې د شپږم کنډک د دویم ټولي په قرارګاه باندې مخالفینو لوري حمله شوې وه تاسې ولیدل چې هلته د سرحدي پولیسو مورال کاملا
عالی وو او دوی په ملي روحیه باندې هلته د خپلو سنګرونو نه دفاع کړې وه. هغه هیات چې د لومړي نمبر سرحدي زون څخه دلته راغلی و دا هم تاسې ولیدل. نو درنو لیدونکو دا وه ستاسې دپاره زموږ د نن ورځې خپرونه، په دې هیله چې ستاسې د خوښۍ وړ ګرځېدلې وي. اوس درنه زه ادریس مومند اجازه اخلم تاسې پورې او بخون کې خدای سپارم هر چیرې چې یاستئ ښه شپې ورځې ولرئ. پاک